سلامونه هونیکی هلی د پښتون تحفظ موومنت په نوم باندې پښتنو ځوانانو منظور پښتین محسن داور او د دوی مرګرو کومه تحریک شروع کړې ده زه ریحام خان د هغې ملاتړ کوم او تاسو ټولو پښتنو ته درخواست کوم چې 8 اپریل باندې پیښور رینګ روډ د سرحد یونیورسټۍ مخامخ کومه جلسه کیږي هغې کې ګڼ شمېر کې شرکت وکړئ او د خپل پښتنو عزت ژوند او د خوشحالۍ دپاره د پښتون تحفظ موومنټ عمله مضبوطه کړئ ډېره ډېره مننه